بسم الله الرحمن الرحیم درنودونکو اسلام علیکم و رحمت الله و برکاتو په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبروونه سره اوسې درنودونکو هم دا شیبه تاسو ته ديني لارخونه خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه غوري او ل شمشاد راډیو په ژوندۍ بڼه ولې محترمونکو د خبروونه نننې موضوع او اطمینان ته ځنګړی دی اطمینان ډېر ورونه خويندې شکایت لري چې اطمینان نشته دی اطمینان څوک په پیسو کې لټوی څوګه په بچو کې لټوي څوګه د دنیا په نور او اسباب او وسایل او څوګه په ډیر مال او حال کې اطمینان لټوي بعضی خلک مسجد ته مخ کوي او حالت اطمینان لټوي په مختلفو لارو چارو خلک سر دي اطمینان لټوي کې د شډیر کم ولاست راوړې او ډیر ولاست نه راوړې ورزونن قرآني کریم ته چې قرآني کریم مونږ ته څړول اطمینان راکړي او د کومو شیاو نه اطمینان راکې ده, را. ده همدی موضوع د خط تشریح لپاره سره په استودیو را کې قدرمن ملمدې محترم مفتی عبد الله حقسار صاحب را سره د کورتی ودان میچل زان سره لرو تاسو درن لیدون کې هم کولای شي شی همدا شیبه د خبراوني سره اډی کوي سي او د خپل پښتنو جوابو نتر لاس کوي هغه محترم اوریدونکو چې همدا شیبه د شمشاد راډیو ورکوول شي په دې شمیر اډی کوي سي صفر و سوه شپږتیا شپکسوه یو لس شپک سويولس مفتسب خراغلاس توري مشه هر کل راش ضد سياباد سي جناب سره مفتسب ورزو اطمینان نو هر چانه ورکته قراني كريم ته ورزو قراني كريم د انسانيت لپاره څ د ولې اطمینان ورکي او د کوم شانو اطمینان ورکي الحمدلله وكفا والسلاما على عباده الذين استوفا خصوصا على سيد الاولين والاخرين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل اللهم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. <تصفح> جناب قدر من سيرة سبأ ولن تاسو تو لدنك ولدنك يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. جناب سيرة محترم انسان په ژوند کې څو قسم حالات سره مخ کیږي بعض وخت انسان په خوشحالي کې وي هغه کې به انسان د خپل ځان په کنټرول نه وي کی مزه <متحن> خوشحالي ډیره زیاته شینو انسان باندې جړارش هغه جړه ده هم د سوي چې دستورونه وخه به هیږي خو په د خوشحالي په د خوشحالي بعض وخت کې یو انسان غم په دومره حاوی او ګرځي چې دومره طوارشي په د باندې چې دا غم د وجنا اخو عام خلکو ته معلوم دی چې د سترګو نو اخ کیږي mm -hmm. صرف فرق دا دی چې د غم اوخ کی او د خوشالي اوخ کی فرق لري mm -hmm. د غم اوخ کا ګرموي او د خوشالي اوخ کا یخوي بله ځکه چې هغه د زړه په جوش او حرکت باندې راوځي او دا چې د نو د زړه په آرام تي اثر راوځي دغه سی بعض وخت کې انسان نه خوشاله وي او نه خفه وي نا امید شي او دا, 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 خفا دا, او دا, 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 دا نا امیدي دا د دې دوانو نغټ مرز ده که وینځم جرشالو خوشاله خفه خفه وي دا نا امید چي شي کنه د سر خوشالي پستر ګل دي نشي زکه خفغان په یو موزو کی بله او نا امیدي دا هغه موجوده چي د الله د جانم نه انسان نا امید شي داګنو امیدي کدا د انسانانو دوه طرف نارایشي جل نو بیا هم سناسه لارو حل لري انسان باید الله ته رجوع کوي بعض وخت کې انسان ته الله جل جلاله نه امید شي بیا دغه وخت کې نو امیدي علماوی دا کفر دی دا الله جل جلاله نه نه امیدي نه جناب سیرت صاحب محترم قران عظیم الشان ته د پاره چې مونږ تاسو نو امید درشو اولنې ته کیرا تا داوي ګرته به ګنو نه کوي ته به مثال پتو غو باندې نافرمانی کې دا غنا فرمانه او دا غنا هونستا مخه ترازي چیرمان رب خفه ده بله نو چیرب خفه ده یرا باقی بهزان او سات اسم رب خفه ده رازه بس چس کانو کا الله جل جلاله فرمای جن الله تقنتو منو مده کی قُل یا عبادی الذین اسرفو علی انفسهم لا تقنتو من رحمت الله ازما محبوبہ زما دی عبادت اوهایا چې کله تاسو په ځان باندې اسراف وکئ ګناه مو وکړل په ګناهونو کې اختوی نافرمانی کې اختوی او تاسو ته دا خبره فکر تر اغل چې اوس خبره به زما نه خفای اوس خو رب ته زبیخی د سره کټینشم زکه چې ما ګناهونه ډیر کړې دي یو قسم نه مه دي راشي الله فرمایي دغه وخت کې دم نه پرې دم لا تقنت منو مه دګې زکه ته هزار زلي خفشوي ما هزار زلي پخلا کړې خو ځچ یو زلي خفشوم ته د ژوند لاري جدا کړې ته د ژوند لاري جدا کړې دا انسان به وفایي خي انسان په ټول عمر کې الله خفقه الله به ته خوشاله بنده خیر دوست ته تاند را کوځا کونی محروم ته کې به دښمنه نظرداري یا الله ته مسلمان ولي محروم وګرزه الله کافر دی په دنیا کې محروم کړي نه هم هم هغه تم رزق ورکه هغه تم بو ورکه هغه تم هوا ورکه هغه تم د ژوندۍ اجازه شته سره د دې چستا په نافرمانی کېخته هم هم دوستي تان را کوجا کو ني محروم ته کې وا دښمنانه نظرداری قران دل تداوی جناب سيد سره محترم لا تقنتو من امید کیږي صحابي راضي يا رسول الله ګنارانه شه ابې الله سلام فرمید الله درحمت نعمه دې کې او حساب ډېر غټه وي او حت غرقدر وي او حساب دې نه غټه وي ورته وي چې د ازمکه قدر وي حساب دې نه غټه وي وای چې د ازمکه او اسمان حساب دې نه غټه وي د الله رحمت یې هغه ندي وروږی حم دې ته وي د الله رحمت نه نه امیدینه کول بله څومره یو انسان کا غټ ګناهونه و کی ګناهګار وی مشکل نه لري د شلو کالو د مور سره زناکار د شلو کالو د خور سره زناکار د شلو کالو د الله دشمني کی اخته کافر راغه کلمه ورچ لا اله الا الله محمد رسول الله دا ټو نور ته الله معاف لا تقنتو من امید کیګه زکا نا امیدي د کفر ده او به کې څه نه امید شي bale ناومېدی مکوه امید د الله نو ساته مشرانې دنیا په امید خړه لښوي سمانا مانادا چې دنیا په امید خړه لښوي د ژوند اجازه الله درکړي دلته نو ته بدل ته ژوند تیروي دلته به زندگی تیروي او د رحمت امید به در رب العالمین جل جلاله ونکوي اړي کاخلو السلام علیکم ورحمت الله ته ریالیزمو کا ګاوري اورو نو ورور ستلې مې مهرباني پښتنه وکړي مهرباني سرت سر محترم سلام علیکم تاسو محترم مولوی صاحب سلام اوروله کوم وعلیکم السلام مهرباني په محترم دا سرت محترم راځي په کتل خطا کی له کتر طرف بیا دغه سره نا کتل خطا کیږي او موږ د څه بار بار علماء نه پوښتنه کړې ده چې شپېټر وجود وي به ټول شي یو څړې کو د څوانو نه لري د شپېټر وجود نو دڅه کوم بل لا رښتوره سماده خبرونه ګوره مفتي صاحب دې ډېر معلومات درکې همداګه موضوع دا د الله پر رحمت باندې مفتي صاحب وو سمغېږي وو ګورو چې لا رښتکنه ازو موضوع ته مفتي جناب سیرت صاحب محترم لا تقنتو مناو مې د کې هیڅ چیرم د الله جل جلاله او د رحمت نمنو مې د کېګه ګورې کيو طرف ته رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک بل طرف ته کفاره نه مکټول ورته وځي شي وی <clears throat> خو لیکن بیا هم لا تقنت د الله د دا رحمت نه منو مې د کیږي ډیر داسي ګناهګار انسانان چاغينه ګناهونه شي وي ته پسله کیو خبر راشي ګوري جناب سیرت صاحب محترم د تصوف یو معنا دام ده دا چې د خلقو د الله جل جلاله سره رابطه مستقیما جوړول یو <joue> تصوف معنا دام ده دا. بله واله کم فکر کړی د کم جاهل زوایر علما دي <laughs> mm -hmm. دي ته چیلارشي او مسالې پختنوي کې نه دی بس تاک سره فرق ور کیږي ورته به دې تنګوري چې ما سوکلو خموګړ کبد مګړ وسو شریعت حکم داده شریعت حکم شریعتنا قربان شریعت په خپل زبان صحیح حکم ده هغه کې خصوص تبديل نشي کوله خود شریعت دا حکم به یو انسان باندې په ترتیب باندې دا ترتیب جدا ده رسول الله مبارک چې هغه انسان توای ورتوای چې وی ټول ګناهونه نه نکیږي وی خیر ده کانور کې دروغ موه اهد دروغ باندې الله تعالی توفیق ورک ټول پرې خودل ټول منش ټول منش جناب سیریس محترم لا تقنتو من رحمت الله ده الله ده رحمت نه هیڅ چیرې من امیده کیږي بل ځکه کی الله رب الجلال فرمایي ولا تهینو سستې گئی مو وز دایو بل قسم جرأت ده هم هم هل ته خو دې خپل رحمت ته داډګر نه درکړه چې بس زما رحمت اومانه زما د رحمت نو امید ساته ځکه ان رحمتي سبقت علا غضب زما رحمت زما په غضب باندې وړان دي بله بندزه د ترشاولانه دل توي ولا تهينو سسته غم وایي سست انسان هیڅ هم نشي کولی یو انسان چې دری کارونه ولري دل ویلو دل دغه تنشر اسلام نازل وتا یو چې همتی وڑو کې وی یو چې فکر ہمیشہ خطا لري او دوی چې مثبت قدم ونلري تل منفي ګرای تل من بس خبره منفي خبره منفي خبره من خبر من خبر من نه تجرانم ګوره یو سره ودا سره غټ تاجر ته پختونو کو شلزل بد دکړي تعاون وکړي <تصفح> د چې تاوانو کې څه به و ګټه کنه بل زما وي خیال ماشي او زه سره چې دا پراغ او تاوانو کو بیا دا کار پر خپله بل کار دا منډه کې په عمر کې دا تاجر شي جوړېدل زکه د پدی کې گزارو خو تجربه راغله دا بیا پر خپله بل تجربه کارته لاړه بیا نقصانو کېته جناب سیرت صاحب محترم ولا تهینو سستهګه کم انسان چې سسي بس داږي زون خراب مشران وي وای کوم سړی چې ودی دا هغه هغه وا چې د کنه نر بچی نر بچی او بل متل دیو د سست مال د چستوي د چستوي ورسونه زما د څه خبره کړې ده جناب شهري صاحب وایي خو سس خو سستین هغه خپل ځان خپلګید اکبر بچا لټان کنه داږي پوری قصه مشهور و او اکبر بچا لټ دی بلتل چې والکه ها ای دلته ګوره میچ دی له ګوره ته چې وی کته وېسې وای مچته کنه اوس په کوم وې شړه خپل داسینو شو ګولکانه ځداسه کنه چې وی شړا هغه بلر ته ولی ابو لوځه په راغه ز ماخلوه ستله دمنه سپیشل دغه لري کس چې ستانه داز لري کوم پوره دي چې لا گیای هغه د اکبر بچا لټان دی باځي باځي خلګو وبخل همم داګهر بچا لټان ګوره لګ همت چونکی انسان کنه بهر کاری کی همت بسته ګرځد اگر خاري بوټ ګلدسته ګرځد بله یو انسان ګوره پر ارس باندې رخواری شي ودا انسان باندې الله دې رخواری کړی چې انسان الله تعالی جوړک 남ون کو تاسو کوم لباسی هغه دوی په ماډيري راخوارې شي په زر هاو کسان رزق په دي کې الله تعالی مقرر کړی دی سوګ د تجارت په توګه سوګ د مزدوري په توګه سوګ د تار په توګه یا تارځګم ده هغه بیل کمپني لري بیا دغه په سیراته گو بیا چکم ده خياتانه بیا پسی دا لوبي ټوګه دا ټول په کې رازي بله ولی یو زندگی اسباب الله برابر کړی و چې ولا تهینو مسستې ده زکه یو انسان چې سس ارسته پاتې کی محمد ابن قاسم رحمه الله يرلو شخصيه التر شوي تفصيل ترازو هادي کا خلوب السلام عليكم ورحمه الله عبد السامي زمو غاغوري السلام عليكم ولن سيرسي طاست او مستشفى طاست او طوله و ديجه السلام عليكم وعليكم السلام يلان سيرسي و دي رقمهم منتخب اللي لادي اجر وكي ماي وصلنا خوله ديه سيواغ وني مثلا ثلاثه دغه حالتي واخي ایا راته کوم اسکار وککه کوم عمل کړه ته لا پکې زړه ولاتو اوس سی او دغه خاته وڅه انا کټول سمه د خبروونه ګوره مفتي سپید معلومات درک مفترز محمد بن قاسم جناب سیرت محترم محمد ابن قاسم رحمه الله دا ډیره لوه شخصیت تر شوی دا د حجاج ابن یوسف وراره او حجاج ابن یوسف ټول معلومات چې څنګه 350 وای ده فخت وجلیکول فخت وجلیکول نور کارونه کړی دي و ډیر کارونه کړی خلک دې مالي شهرت مونډله بعضی خلک دسي دي چې په یوسیس کې شهرت عمومي کنه کنه قران هم خدمت کړی او له خدمت کړی باندې قران خادمینو کې شمرده یوازې ده نور خادمینو مر سره و بله مدلت جناب سیرت صاحب محترم محمد ابن قاسم سه به منطقي تم دولېغه حجاج حجاج منطقه او مسلمانان په کې ډېر زیات مظلومان نو چې کوم جنرال بهلېګ التبې شکا څو ورته ویل چې محمد ابن قاسم ستا په دي رعيت کې اوس راي دي اردو کې تاره غوړ لري ټکرا سړي ده نه پېژنده تنه خپل ورور وځي او اور اندر ته تخته دي محمد ابن قاسم سه ځان سره تخته اجي سوغ بعد د ازوان سو بیا پوردو کینه 90 تا دغینه با چې کوم دی وخت تیر کو نومي پیدا ک په جنگ کې نو چا ورته چې محمد ابن قاسم اره غاړه و سید چې راوی و غوتو محمد ابن قاسم سره په دې منطقي جنگ شروع کې جنگي شروع ها आवाज باندې شکست خور هم چې وی خوله د زخمینه په کنه کې د سټډه وهل پروت سوچ کې چیردا خله خضر قوي خلک وزلاده خیر وکینو نک یو میګې ته غټ میګې د په دې دیوال د سخیج دی کنده ګ پروته یزوخی دراز بیا ورځي بیاوخی زی بیا دراز ورځي بیاوخی زی بیا دراز ورځي بیاوخی زی بیا دراز ورځي خو اخر کامیاب شو خته چې ووخته ځان سره ولی دا الله بنده نوت د دې میګینم کمزورهه فاسه همت وکا کښکاز زیو اخر بفتحه ومومه بس هغه غزخ میزان باندې پاسه جنگ شروع کبه الله تعالی او فتح ورک ولا تهين سستی کی با نه اتش واخ کی اے مسلمان بس سستی کی والي مسلمان خوري خود طریقه لري کشونده غازي د ډاډ ځای قوی ده ډاډ ځای قوی او کچیر ته مرسو شهید نبي په سيغه من کی شهادت ه مقصود مطلب مؤمن نه مال غنیمت نه کشور کوشاي داغو ازي خبرې دي مالې غنیمت پسه زمو خپل کشور غټمو برسنه اسلام پکې نشتا نه د الله بند اسلام زمونږ اول قدم کړه بله اه که یو سړی دا اعتراض کې په مونږ باندې چې دا خپل کشور کې به اوله تاسو دا غو بل کړنه نکړه کوي او به کشور نو ټول اسلامي هیوازون سره ولا جنجال کوي نکنه سړی دا دا پلار کور نه دی دا پلار کور مخپلي بله او کوټه چیکره د معلوماتو شد د کوټه د اجازه نه درنکیږي مانی چې دا ټول کور زمنګ ده کوټه د کوټه د اجازه بنه دن نه کیږي کله نو تی بي اجازه قرانم درته داوي چې د ګرمي په وخت کې د مور په تر کوټه دمدن نه کیږي بعد از صلات زهر بنه دن نه کیږي ولي بنه دن نه کیږي چې په ترتیب کې پروته خلا کوټه ده نخبل زی په کې معلومي نو کم من کړي چې شور باندې الحمدلله مایني او که څوارم ده وسوګي پکې هو آدم ده ګانا بله حقي دار باندې از خونه و چې وطن د مور حیثیت لري نو مور باندې خلک غیرت کوي او الحمدلله زمونږ استادو بیا داسې زرخي ځ وطن زرخي ځ هيواد چې ارض پاکستان الحمدلله الله د عاقلین پکې پیدا کی امين له خبره دادا چې د دا عقل خاوندان پکې پیدا شي او اغي دا زخير چې کوم دلت لري دا او باسي بیرون میدان ته او ته تجارتي ميدان تاسو یې کوي چې افغانستان د تجارت مرکز وګرځيږي او <تصفح> کچیرته صحیح ترجماني دي وطنو ولادي پیداکي امين جناب سیرت مهترم قران وچ ولاتهين سستګي بنا محمد ابن قاسم سس نو جهاد وګړ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سس نو سالور لك مربمي لراونی اوثمان سپ ستيونه کړه علي سبسيستيونه کړه صدیق سبسيستيونه کړه ا د صدیق سره په دورې خلافت کې یو خبر راغله هم د زکات نه انکار وکړ bale اوس مونږ تیری د زکات شته او زکات ماده پاکوالي دی پس مال پاک ساتو مشکل نشته پیټه کېږي دا پیټه کېږي نه شاید متو هر خدای د جګې کې پاکوالي دا معنی چې تاسو به د الله پر رضا باندې ورکې باقی مال بس تاسو پاک شیدل کېږي ځان سره اونور چې عمر شنو حضرت صدیق رضی الله تعالی عنہ وګړي چې جهاد کوم دی خلکو سره صحابه کرام ته امر ورکړ زمو تیار کړ عمر سه به ما ولتي صدیق سه ابتدار رسول الله مبارک وفات شوه ده هم پر دې چې دی خلکو دا هله ګوله قلار شي په سر په قلار بله خنا صدیق سه چې راګه غور تل چې عمره والله والله کدا ټول انسانانو یو طرف ته شي پیریا نه مرسرشي بیا بوم زده الله جل جلاله رضا ده پاره پم دې حق باندې ولانم چې زکات بر حق دې سربزه جهاد کو عمر سابو ماو کدا ایتونو اس راغه جهاد دې کو خدای ورته فتح ورکړه صدیق صاحب ډیره سختی غالي لاغم دا جنګي واقعات یو ګوري سیرت محترم بله هغه ډیره سختی غالي حسین مشهور خود عمر صاحب د اوثمان صاحب د مسؤلیت باندې شهادت قصدي سي په واغ کې ارتداد ډیر زیات او حالت نبی عليه السلام لار نبی عليه السلام لاړ التا سوده انشيو د نور بلاګاني چې کوم دي د ديغه متبيعين او د ټول راغلن منافقين هم دې موقته انتظار کو دي ته انتظار کو یو د فراجیک شول اتي راجیک شول دغه سمرداران بیا د دې مقابله لري غرانوا او دغه خدای صاحب کرام یې تیمات ساتل غرانو استیدکس واقعا غټه قرباني ورکړيده بله غټه قرباني <�ımil> نو قران بلته کېدا و چې ولا تحزن دې تفصيل ته برښو اریکو اخلو السلام علیکم ورحمت الله علیکم سلام سلامونه تاسو ته چې مو له سياد محترم ته خپل نوم درلودله مهرباني نو ما یو نظر بغاړه او په الله سره مې دي چې د لوړا شفای راکنه لره تا ورنځ زرو ته پیسې لاس کینم لرم چې د دې چې انا زره یې راکوم ما د غوغونو په شوارع خرڅ کولې ورته خو انا زره په پیسې کې مې دي چې لې ما ورونه وي مونږ په دې پیسې چې استاد انا زره مونږ راکاو چې زمونږ له خانې مېو خیرات صدقهوسی بیا کې مولای سره نه د پښتنه کوم چې ما نه خبر نی خبرونه او نه مخصه چې دې یا غوته خبرې چې دا نظر ما په غاړه ده سه ما خپل دواګونو بشواري خر کړی و تا چې دا کې دی وکړاناس دې از خپل پلان کار وکوم دلته نه کومه دې ته خبرې کی سمه خبرونه ګوره مفتي سي په ډېره معلومات درک مخته راځو مفتسب ولا تحزنوا تفصيل قران وچی ولا تحزن غمین کیگا marked huwa stega m h tar tibari allah wi bal zeki allah rabbul jalal wi wala tahzan ghamin ki ga janab sirat sa muhtaram insan baaz waqt ke po yo khabar ke shikast khuri da ghamjan shi zlay mat kam fikr kade khalq wazad mat m is ta imlanaki ba sara ghamjan shum الله رب الجلال فرمایلا خوف علیهم ولا هم يحزنون ګوره دا مې قوی خبره دا چې ګوره دی باندې بغم مې ذکر غم چې په انسان باندې وکنه نو ټول ژوند کی خراب شي بله غم, غم مشرانوي چې غم رور نه لري همونه د غم سره خوا کې بل داسه شینشته چې غاده در باندې سپک همونه هر مسلمان سمرچې دی الله تعالی د غم نوو ساتي او کوم خلک چې په غم کې احتشوي د الله د صبر زمینی ورکي امين الله رب الدول جلال دی خصوصا زمونږ استاد او افغانان تو جناب سره محترم او عموم کې به ټول مسلمانانو ته چې سمو پیغامونه افاتې کې مطاله د الله د صبر ورکي امين واقعا چې غم زغمل د انسان ژوند ته باقی وینه وچي زکه خو الله رب جل جلال د دې بدل کداوي چې ان الله مع الصابرين الله معیت د صبر کوونکو سره ده الله عزت صبر کوونکو سره ده داولي چون کې د غم د پیټه الله تعالی سپکې بله ته وی چې ته غلاشه انما يوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب الله وی ز هغه خلکو د چې صبر کوونکو دي به حساب اجره ماننه موختياب د لنډې دمې وخت د می ته ورزو درنوریدونکو لاندې دا داملرو چیرته مزل خبراوني سره پاتش <تصحيح> درنوریدونکو بیا هم ستړي مش مفتيبرزو موضوع تخو راتوي چې اړيکلرو اړيکه <تصحيح> وښلو <تصحيح> <تصحيح> السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام ورحمت الله رو ستړی مه شه مهرباني وخت سره سلامونه علیکم سلام محترم ما او بخښنه لره لرم چې سمه یو د داخلي کوبرکې مونږ ته غورا کی کنه د کانادا څخه کیداتن گی باید برابر شي او دوی مخبر راځي تاسو مبارکې تاسو مبارکې مقدار کې دات څنګه چل دی او سره کمکو بیا دغه سلسله ډلې دی دا ولې دی مثال کدایو یا بهی تسووب نه و داغه څو معلومات مطرح کړي لر به خاص نو دا پختنه خو استاد په پختنه کې نه پوږم څو پختنه دی ورور او دا سي پختنه دي چې کومه چې سالور مذهب دي نو دا یو کتاب دی چې تسووف درته تشریح کوو نو تسووف کې دې په یو پرونه کې زه هم نه شي خو بیا هم کوشش وکړو چې مفتي صاحب په لنډه ټکو تاسو ته تشریح همخه ته ښه مفتي ورځ موضوعت جناب سره سم محترم سدرم الله رعبد الجلال فرمای ولاته اسو د الله درحمت نامه ده کیږي ناو메دي او تقنتو ترمن زفرق ده البته مطلق ده چې منو مده کیږي دلته ناو메دي سره د سستی اده یعنی انسان سوال قدم دار الله نه کوي یا الله تيمرسته او ا را سوال قدر يم د یاد وستل بله شريعت دا وې داسې مکه شريعت وې چې تبزان چوس ساتي تازه ب ساتي مهنت کښه بزان ساتي او مشه د پاره به داسي عمل کوي چې اغه عمل ستاده پاره ورسته د افغان زرينه بلکې ورسته ستاده پاره د صفت ذریعہ وګرځي هر چا چې همت کړه دی او نو امیدینه د کړه غینې سره جوړ شي وي لکه محدثین ومنګه په عام معنا کړه واه امام بخاری صاحب د مور په خيټه کې حافظ الحديس نو من بخاری صاحب سفرونه کړی هم هم امام مالک صاحب سفرونه کړی امام ابو حنیفه سفرونه کړی امام شافعی سفرونه کړی امام محمد دا سفرونه کړی رحمت الله تعالی علی مجمعین نو سختانه دي کړی جناب سیرت صاحب چې انسان د وایل نه عاجز وي امام محمد صاحب ته اول نو محمد شفیع سی برتوی چې امام محمد صاحب ماته کتاب شروع امام محمد صاحب برتوی چې کتابه ته شروع کوم خو ما سره ټیم نشته امام محمد صاحب برتوی ما سره ټیم نشته محمد شفیع سی برتوی ام محمد شفیع سی برتوی چې ګوره ما نو مې د مشره او صاحب ماته سبق واه اگر ته ګوره سابین تر دې وخت ته پوره دلته داسو ما داغه نه بعد دغه پینځم کلی کې یو زیاده الته درس کومه اګه خلکو ماده پیشنهاد وکړ درس ال تکوم اغي خلګو ماده سورلې واخستله زکه ځبې دلاره کتلم دا وخت مزای کیده نو ز التا سورلې باندizem نو امام شافی سے بردا سوئی سید صاحب په سورلې ناسوسه په دلاره کې ماده دا کتاب وایا تب سورلې د پاسه مو مسلک کتاب نیول روان خلګو داس سختي تیر کړی ینه با ته بیا الله تعالی سره جوړ کړی نه امیدي په هیڅ وخت کې نه ده په کار منګو تاسو داسې او متل لرو جناب سیرس محترم داسې او مثال لرو لکه منګ چې بواړو کنه دا قچي ګتومنی ولا او ځان سره به وایې چې بس خرچي ګتو می جاړ او کاغذ کې بابا غوخه ډوډۍ غواړي هم باندې په تیار به تیار یې انرس شي داسې نګي همت پکې کوشش پکې ځان بخواره هم بشران وای اول اوخر د ځان غوخي بیا اوخر د جهان غوخي ته چاول زان د پارسو کې د غزان باندې خواري او مهنت زمایي ملګریو هیڅ یو موټر کې نه اсту تلو هغه د غټ ګودام د وړو دامز دوران دا مې سره هغه موټر راوې کېږي خو یې سلیګېږي ځکه که تاسو ګرمي په پاکستان کې علي نه ښکته چې دنه تونه د خلکو مونږ باندې आवाज او خیر خیر رغلي نازول او په خیر په خیر په خیر نازولو خدای ننو زه کوم سلام مل ماما لار دن نو تو کېناځو دفتر کې نو چيراغ اچام سکلنه په دې ګرمۍ کې څوک چيز کی خصوص څنګه غذایي خونو چيمسګه دې ګنه نفرر دي او تواجو کې د مزوراندن نه وروړي ولې څو نفر هله کوي تاسو مونږ باندې واجو کې چناځو وله وې سياب خو نازولې تور سپين خني خو اوس د کور را راواد چې کور کې د مار کنډيشن ده چيراغ له موټر کې د مار کنډيشن ده اوس دې نقات اصلي دفتر کې د مار کنډيشن ده نو نازولې تورې کې سپيني د ورته ډیره په خبرو وکړه ورته و چې سب زنا <ملا> زول نه تاسو نه زول یي یوهلې و نه زول یا غي ته و چې مور و ناځي وایو وای مونږ چې واړو هو تاسو مونږ واړو زمونږ چې بسابې د سبق وقښه د مکتب وقښه مور مراباس ول پزور سپېړه مې مرا کړله مدرسې ته وایم لي ګورو مکتب ته وایم لي ګورو یخ کې جمی کې باران کې اوړي کې تر وخت کې بیلې ګورو همم سبغه روان دی به تاسو چې لږه باران وو او چې به کا ته مور دي چې باران دی نه پرې زويمي خپاقيږي به مریض نشې بس بلاستر کی به سملا وای کله چې بل مارتيز وا زويمي جلونو وي به ته به پریخو دی المار به وي صحیح ده نو هغه وخت په تاسو ناز کا او تاسو چې د مور نازوري تاسو یې کمنګه اصلي ناز خو تاسو تیر کړه هغه او باندې یقین اصلي ناز مونږه تیر کړه وای ګور کاغه وخت تاسو نظر کلا شو نه وای دا ناستاسو ته وستراته مہم جناب سیرت صاحب محترم خبرمو دې پورې کوله چې مهنت په کار دی ګوره درې هیات پاره اړیکه السلام علیکم ورحمت الله اړیکه پریشي موزوم مرزوم مفتي شیخ خلدون کو پختور نه په پېلوکو توریا لوي چې کخه خط ل خطا کې پچا باندې روجي پاتې شي پېټاورات روجي او دې نیولو وسې ونه لري توانی ونه لري څه باید وکړي لکه جناب سیرت صاحب محترم بعضی بعضی روزی ګوره تعذیری وی لکه د کفاره د سهار هم هم فارق شپې ته روزی دوه شهرین متتابعين دی یو بل پسې بنیسی یو بل پسې بنیسی علما کرام لیکي چې دغه دوه د سهار مسله ده او د قتل دا بنیسی خامخه هم او دا به ځک نیسي چې د دوهو کې د کار او جرم ډیر غټ کړه ده نو نیول نیول نیشي جناب سیرت صاحب استغفار د پدی باندې وای او علماي اکثرا نه اجازه ورکي تا به نس په د علماو په دي کې سکار دي د څه وایمه چې و علماغه سنشي یا سړی نشي نیول او ته وي اجازه نشته نیولای نشي شکر دې مریض دې یا بل تکلیف لري یا ډاکټر تو ایمنيس جناب سیرت صاحب محترم د چې دغه ټلغه وخت کې کو هغه وخت کې نه شکرو نه په هغه وخت کې فشارو نه په هغه وخت کې بل څه دا دومره سست چې دا اغه وخت نه دی وخت ساتل وځ دا داس کې چې ما شکر پیدا کړي ده دا شکر د په دور مبارکي نه خو په دینو خلکو چې مقرضي روجي پاتې شې نو فکر شکر نه د وينه غوړو روست چې بیني نشینی ولاي بهوي په دی ورک بالکل سیده اغه کې حقوق الله بلکې سوک جرم کوي مفتي صاحب ګوردي خرابي هم جرم کوي یا ګوردي خرابي روجاني شې نه او سیده اوزمن علماء وایي چې تاسو اجازه نه درکو مندل ته وسکي وس البته وجداد شریعت ور ته اجازه نه ورکید ګوره قتل دی جناب سیرت صاحب محترم یو سړی د قصدن قتل وک بله قصدن قتل وک او د و چې غوسه قصدن میقدر کړي غوسوم شریعت وی دی کنه مول د غوسه دومره انده پور زیاته شول اوس به د پورته وزل کیږي یو سړی نه لاس پریک خیر د خداغه وق کی غوسوم شریعت ویخه دا ستا غوسه دومره چې بل انسان ژوند خراب ک بازی سيزونه ته شریعت اجازه نه ورکید جناب سیرت صاحب محترم اغديده پاره چې وي مخکینه د ورستنې د پاره پولی سباته په بلد سي شکرې پیدا شوی اوس مفتي صاحب امداغ شپې تو روجو ولا وی نشونی ولا تاسو اجازه ور نه کړ چې بلڅو مړ شو څنګه چلته جناب سیریس صاحب محترم بخنه کاری زمون سره نه ده الله تعالی په عذر پوي کی کده چیرته معذور شرعي وو نو الله په شکرې پوه وس کده شرعی معذور نو زم ما پکڅ کار دی نو اوس ک دنیا کی سوق شرعی اوزر ول لري په دې کفاره کی څه شاشته کنشت جناب سیرت مو طرف شوی اوزر پره دا قتل کی علاوه وای چې دې کی بیرانی سي زکا کدا دي اسانه کړ سباته بل یو د څه کار کوي نو صد باب زرایچ ورته وای دې کی د دروازې دی نه مخکنه نه نبه علماء کی علماء مشته ده کنه دا چې په استلامه نه نرم علماء چا حشکی ورته اوس سا اسانی راوست بایس زوره کی زه په خپل ډیر نه راوغه بایس زوره کی بیا داغه سخت علما او قول ډیر خلګي زکه سیرت صاحب محترم مخه دروازه بندي دي د نه فساد جوړي ګوري شریعت متوهره دا او چیکره انسان زنانه مریض نه د دک چیرته کوټه کی आवाज وال امراغه مشکل نشته خو استفادہ به تینا نه کوي زکه په دی وجبانه چې بیا دی واقع کی ګوره روجه رو کی ام. نبی صلی الله و سلام مبارک دی او صحابي راضي پخت نه کوي یا رسول الله پر روجه کی پیاو کوټه کې خزه او خاوند یو ځې سملاستې مشکل خنشت نبی اسلام وینه بل راځي و چې يا رسول الله صلی الله عليه وسلم چې نا سبب پښتونګرې رسول الله سوالیو د جوابونه دوا مخکینه سره سپینګريو اگر ایسم نه کېدل واقع کېده نه دا چې د ځوان دې واقع کېده د تڅد باب جوړ شو چې نه سپتمزهګه پتاید با جن نه پوس کې پاک نه اوس که چیرته دا خبره شي جناب سیرت محترم شاید دا خبره نور هم سور پیدا کی توفیق توفیق و سبه دوک ماست سفرد وی د الله تعالی نه بخنه غواړي چې دونه وخت سفر کړي ده ماست د الله نه توفيق توفيق غواړي او پدې د الله دا ګناګار وګړي خو بس ملار ورترو او عبد السمی و چې سره د امید په حالت کې او سستي په حالت کې کم چې زمنګ نن پدې باندې خبرې وي او ممنا موضوع و کوم اسکارو کو. جناب سیرت صاحب محترم یو انسان په وجود کې چې سستی راغلم د قاېت چې کوم ما ویل ولا تهینو ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنين دغه آيات دی د هر منځب پسې ول لستفيوي <applause> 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 سستی به الله تعالی د وجود نه ختم کی یو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا دی وی اسانه ده کچیر ته دایته ویل شب رب ان اعوذ بك من همزات الشیاطین واعوذ بك رب ان يحضروا د سستی وجود نه ډیره قوی لري مرسلوی چې ما نظر په غاړه اخیسته خو په دې نظر کور کې خسرو خاوندینو خبر خپلې والای می خرڅ کړل تر سوغه نظر زه ادا کوم نظر شوه د څو چې منل هغه پوره شوه نه هیڅ پیسې کمی دي چې پیسې کمی دي نو ورونه وای چې موږ به درته پکې وواچو او دا نظر مې د غاړه چې د پلار کور کې وګم چې میړه کور کې څو پوي نشی را باندې قبلي جناب سیرت صاحب محترم نظر د وقسمه ده یو تفل فوروي دا سي نظر چې هغه تا متصل منل دي نو متصل به ورته پیدا کې او کچانه قرض اخلي او هرڅه کې هغه ستا کوي سرونه سر کومک کوي نو مسغه دا غي کرده کومک دي کومد ته جوړ کې دي په کې واچي هیڅ کار دی یو فترخيده هغه بیا داسي وي چې کر الله و سرک هغه کې بیا انتظار هم کړل شي ورسته چې سمره خرس ته بیا کول شي چې هغه سي بیسیکل پیدا کړی بیا دی او کچرتہ فالفوری منلی بیا بخامه خزن قرضار کی خو دا د خورکول چې ورونه لسره کومک پیسي تی وخلې او دا په کور کې او کور ته ور کې دی په کې واچي مشکل نه خپل مالو ګرځیدا چاغي او تر خو خپل مالو ګرځیدا شاهد وې چې عقیده می سنگ کوله شم چې برابر شي قران عظیم شان ترجمه ته کینه یو د عقائدو کتاب مطالعه کا اسانه کتاب درتوایم خیر ده د عقائدو بارے کې جنتی کالې د اوله کې تقریبا 950 عقائد نقل کړی من مسلمانان په تعقیده لرو دا بلرو دا بلرو دا بلرو دا الله پاره دا عقاید د فرشتو پاره دا عقاید د رسول الله پاره دا عقاید د قیامت پاره دا عقاید د دنیا پاره دا عقاید دا ټول پاږی کې ذکر دي باید چې دا مطالعه کو او یادې کو او کدا چیرته د استاد سره شروع کو وی وی دا به ډېر به تر ښه بل پښتنه وی سلور مذهبونه د دوی په استلاغ سلور ډلې وي ودا ولې بلاندا ځکه تفسیر ته ضرورت وو E. دا څلور مذاهب نه وې نو ډیر احاديث به د خبرلانه شوی وې یعنی څلور مذهبونو تشریح کړي دا تشریح کړي دا هر چا خپل وس مطابق حدیث راغون کړي دي ځان نه دین نه دی جوړه خا د دې بل پښتنه دی تسوف سشه دی تسوف ما مخ کیږي پدې کې موفتي سه 2 دقیقې وخت لري جناب سیرت صاحب محترم تسوف یو ترجمه داد چې ماویل په غیر مستقیم توګه الله جل جلاله ته ځان رسو ځکه مستقیم قرآن او حدیث دی دوم نومبر تصوف ستاوي ظاهر او باطن جوړول هم دریم نمبر تصوف ستاوي د قران په حقیقت باندې ځان خبرول شپږم نمبر تصوف ستاوي تصوف علماوي چې د ټول دین خلاصو په حکمت ځان په یو لږه تصوف ته اووم نمبر چې اسانه ترجمه ده تصوف ستاوي غي انسان چې او خوب او په ویخه کې الله دی یا نه من درمو فست چې د خبروې د پښې ویل تاسو مننه کوم ګرانو لیدونکو تاسو هم مننه چتر دې دمر سره وې تربیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرې وګ تر هغه مه پلوه مهربانه رب سپارو هرڅه چې تاسو روغ جوړ خوشاله او عزت پامنه لا دې له مو مننه